کنه د ژوند د ستړو شپو نه څه خبرې وي چېرته زما د ژوند نه قرض یو ماښام واخله. سلامونه دې ورسېږي ټولو دوستانو ته او د آغلي الهي احمدي د خیاط ورونو محترم غړو ته. خوشحاله یم چې تر دې مهاله له ما سره وي او نن هم په تکرار ډول سره د آغلي الهي احمدي د خیریه ټولنې له لورې د بېوزلو او غریبو کورنیو سره مرسته شوې ده. نو نن هم موږ د یو کورنۍ شاهدان یو او تاسو ته به دغه کورنۍ د نږدې څخه در وښیو چې دوی په واقعیت سره دوی په بد وضعیت کې دي او ډېر او خراب وضعیت لري، اقتصادي مشکلات ډېر لري او تر څنګ یې دغه کورنۍ سرپرست نه لري. او نو نورې خبرې به هم د هغوی د خولې څخه واورو او تر د خپرونې تر پایه پورې به دوی سره اوسو. محترم لیدونکو او دوستانو، هغه کورنۍ چې تاسو ته ما خبرې کولې هغه کورنۍ زموږ تر څنګ ده، د نږدې څخه به د هغې سره خبرې وکړو، تاسې د هغې غږ هم واورئ. ګرانې خورجانې، تاسې د دغې ژوند مشکلاتو په اړه چې خپل څومره مشکلات په دغه ژوند کې لرئ، او تر څنګ یې دغه ماشومان چې تاسې ته په غاړه دي او په دغه اطاق کې دغسې اطاق کې تاسې اوسېږئ، دغه وضعیت ستاسې موږ ګورو، بیا هم تاسې دغه مشکلات خپل د ژوند دغه مقامونو لپاره موږ دغه مشکلات چې موږ سره واقعا چې د دغې خور دا وضعیت ته په کتلو سره ډېر سخت دی، او څنګه چې موږ د دوی دغه وضعیت ګورو، د دوی دغه خبرې ګورو، نو واقعا چې درد یې ډېر زیات دی. نو ګرانې ترورې، تاسې خپل د ژوند په اړه څه خبرې ګرانې خورجانې، تاسو سره د آغلي الهي احمدي د خیریه ټولنې او د دې تر څنګ د هغوی همکارانې خورجانې دي، د هغوی خپل نوم له سره خبره کړې، سره مرسته کړې ده، نغدي مرسته کړې ده، زه به تاسو سره مرسته هغه مرسته مقدار یې دیارلس نیم زره کلدارې وي. هغه مرسته شوې تاسو سره دې تر څنګ خورې، تاسو که څه پیغام لرئ یا احمدي صاحب ته، د هغوی همکارانو ته، د دغې ټولنې ټولو ته څه پیغام لرئ؟ څه وایئ؟ دا پیغام له دې نه ډېره مننه، موږ سره دا مرسته وکړو، خدای دې سره مرسته وکړي، خدای دا ټولو موږ خوشحاله کړو، موږ سره دا کومک کوي، موږ سره دا مرسته بیا وکړي، موږ غریبان شانه
تاسو نام ډیر مننه کوم او دا په خاص ډول د غلی الهی احمدی خیریه ټولنې او د هغې غړو څخه هم ډیره مننه کوم چې همیشه د خپل غریب ولس په فکر کې راغلي او د هغوی سره مرسته کوي، کومک کوي. نو څرګنده شوه دغه کورنۍ تاسو ته ګرانو دوستانو، په داسې یو وخت کې چې باران هم په دوی ورېږي او دغه اتاق د دې روانۍ د دې داسې وضعیت کې ده چې همیشه دغه اوبه ساسي د باران او د دوی دغه اتاق لمدیږي او فعلا هوا هم سړه ده. نو زمونږ دغه خبرې په دغه ځای پای ته رسېږي. نو تر دې چې تاسو ته د دغې کورنۍ دغه بیرونی وضعیت او دغه حالت تاسو ته در وښایم، نو تر پایه له موږ سره اوسئ. تاسی دا کورنۍ د نږدې څخه وکتله او موږ هم د اغلی الهی احمدی د خیریه ټولنې څخه مرسته کوو او د هغوی څخه چې کومه دنده او وظیفه موږ ته سپارل شوې ده موږ هغه هم سرته رسو او په دې پلټنه کوو تر څو زموږ دغه ټول غریب او بې وزله هیوادوال د دغې مرستو کومکونو څخه برخمن شي. نو تر څو چې زه احمد سهراب رحیمزی د یوې بلې کورنۍ سره له تاسې سره یو ځای کیږم، مخامخ کیږم، نو تاسې په سپېڅلي الله او تعالی سپارم هر چیرې چې یاستئ دغسې غریب ولس سره غریب ولس ته دعاګانې وکړئ، په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او زموږ بله خپرونه هم مه هېروئ چې په راتلونکې اونیو کې به وي. نو تاسې په سپېڅلي الله سپارم چې الله پرمکړي.